افریدی یا افریدی د پښتنو یوه قبیله ده چې اصلي وطن یې په سپین غر کې دی. سپین غر د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو ته د غرونو لړۍ ده چې د کابل ختیځ ځینې مشرق ته او د پېښور لویدیځ ځینې مغرب ته موقعیت لري. افریدیان د پېښور، تورخم، تیرا او باڑا په شاوخوا 3000 مربع کیلومتره سیمو کې اوسیږي. د خیبر پختونخوا او قبایلی سیمو تر څنګ د افغانستان په لویو ښارونو لکه کابل، جلال آباد او کندوز کې هم افریدی قوم ژوند کوي. ځینې افریدیان د هند په سیمو لکه دکن، پانی پت، کشمیر، بهار او اتر پردیش کې هم آباد دي. ملګرو، افریدی قبیله نوره په اتو کوچنیو قومونو کې ویشل شوې ده چې ورته خیل وایي. دا اته خیلونه دغه دي: لومړی ملک دین خیل چې په میدان، شلوبر، شاډله، تند، چورا، خجورۍ او د خیبر په درا کې میشته دي. خاطر صاحب وایي چې خاطره یار دې په خیبر کې اوسي، ټوله درا ده، سپیلنو ډکه ده. ملګرو، دویم کمبرخیل افریدی، دا هغه خلک دي چې په قدرا، شلوبر، بره شلوبر، ترخوکس، ناوا، باڑا او کجورۍ سیمو کې اوسیږي. دریم د کوکی خیلو افریدی قبیله ده چې دواتوري، تورسپری، راجګل، مخرانۍ، لالا چینا او د جمرود نه تر علی مسجد پورې سیمو کې میشته ده. څلورم د زکاخیلو یا زاخیلو قوم دی چې په درای خیبر، سیړی کنډاو، بازار، الچا، کرمانا، پراگ، بنکو، شین کمر، تورهوالا، بوکاړ، سنډا پول او شډله کې میشته ده. پنځم د سپا قبیله ده چې په باڑا، ترخوکس، سنډا پول، لاګری او کجورۍ کې آباد ده. شپږم کمبرخیل قبیله، د افریدیانو دغه قبیله په ګوړۍ، ساوخ، تختا کلی، غلام علی، باغرائی، وچپال، چلګازی او میرو درا کې میشته ده. اووم اکاخیل کو، دا افریدی خلک په اکاخیل، میرا، گیلی خیل، باڑا، کجورۍ او وڑان کې اوسیږي. اتم ادم خیل قوم، دغه افریدیان په درا ادم خیل، جوکی حسن خیل او د تیرا په میدان کې اوسیږي. ګرانو ملګرو، دغه خو افریدیانو د قومونو ذکر و. اوس سوال دغه پیدا کیږي چې افریدیانو ته ولې افریدی ویل کیږي؟ د دې سوال جواب به په بلې برخې کې راځي. آباد اوسئ، مننه.